آریانا تازه خبرونه. نن شپه د مرضیه حفیظی سره. د وسلوالو طالبانو لخوا د پنجوی د پاخه سړک ویجاړولو ته د ولسوالۍ د خلکو اړیستل. په نږدې راتلونکي کې د افغانستان د ټولو مجاهدینو په غړیتوب د مجاهدینو د لویو شورا د جوړېدو په باب د جهادي شخصیتونو څرګندونې او په سوریه کې د تازه نښتو په ترڅ کې د 200 کسانو وژل کېدل. د بخښونکي او مهربان خدای په نامه قدرمنو لیدونکو د سلام په وړاندې کولو سره نن د جمعې مبارکه ورځ درمان لمریز کال د وږي میاشتې درېیمه چې د 2012 میلادي کال د اګست له 24 نېټې سره برابره ده. د ژوند په ټولو چارو کې بریالي اوسئ. پام وکړئ اوس هم بشپړو خبرونو ته. د کندهار ولایت په پنجوایی ولسوالۍ کې د دولت مخالفینو خلک اړیستلي چې د سړک بېلابېلې برخې ویجاړې کړي تر څو دوی پکې په آسانۍ ماینونه ځای پر ځای کړي. طالبانو د دوی د کسانو لوري دغه کار په کلکه رد کړی، خو د سیمې اوسیدونکي وایي دا کار د طالبانو لوري شوی دی. له بل لوري چارواکي وایي چې یاد سیمې ته څیرمه د طالبانو پر ضد خلکو پاڅون کړی دی. جمیل تپاند رپورټ را کوي. د کندهار سیمه ییز چارواکي وایي د دې ولایت په پنجوایي ولسوالۍ کې وسلوالو طالبانو خلک اړیستلي تر څو په خپله سیمه کې تیر شوی سړک چې په دې وروستیو کې په پاخه او اساسي ډول رغول سوی و د دې لپاره وران کړي چې دوی وکولی شي په اسانۍ سره د دولتي او نړیوالو ځواکونو د موټر او زغروالو وسایطو لپاره ماینونه پرې ځای پر ځای کړي. د پنجوایي ولسوال حاجي فضل احمد اسحاق ویل طالبانو څو ځایه خلک په زور سره له کورونو راایستلي او د ټکټرانو او کلندانو په واسطه یې پوخ سړک باندې ویجاړ کړی. ايش بيصير هذا فجأة كويس السلوك عند الكل ما حيل خالد من البركية وغيره يستلم وشيء تفر أبيه مصر جهاد وشيء خالد من البركية وإلي وخالد جرا وكلي ورزان فركل الرجال يا فلاس فركلي وعطاس على سمو كنا مش هيدا كل شيء مش بس هذا بس مو ميل على سمة دخل الرجال ودخل هو الثمن فلك ما تكلم تقريبا ده صار مسندول في كفان ده زبائن. طالبانو د خپل خلکو له لوري د پاخه سړک ویجاړول په کلکه رد کړي، خو د سیمې اوسیدونکي وایي دا کار د سیمه ییزو طالبانو له لوري ترسره سوی. یا خپله مات کړي دي کلي خلک چا موږ نه دي اورېدلي چې دغه راوستي د کلي په خلکه مات دي خپله ټکټر واچوي مات دي خو دغه ډبرې یې پټولې وي په دغه کې د کوکټمبر د لوټې وایي چې خلکو ته لارې لري. له بل لوري پنجوایي ولسوالۍ ته څیرمه په ژړۍ ولسوالۍ کې د سنګسار سیمه کې د خلکو له لوري د وسلوالو طالبانو پر ضد د خلکو د پاڅون خبرونه هم رسېدلي. ښاغلي اسحاق د دې خبر پخلی وکړ او زیاته کړه د طالبانو له لوري د خلکو په باغونو او کوڅو کې د ماینونو د شخولو او یو شمېر نورې ستونزې چې خلک یې له ډېرو کړاوونو سره مخ کړي وو د سیمې اوسیدونکي دې ته اړ کړل چې د طالبانو په وړاندې پاڅون وکړي. سنګسارو په کلک او په سیاچۍ کې خلک د طالبانو په ضد باندې پاڅېدلي دي. هغه یې منفیین طالبانو تر دې مهاله په دې اړه څه نه دي ویلي. د یادونه ورده چې مخکې د غزنی ولایت په بېلابېلو سیمو کې د طالبانو پر ضد خلکو د پاڅون رپوټونه خپاره سوي وو، خو دا لومړی ځل دی چې په کندهار کې په ورته ډول خلک طالبانو په وړاندې درېږي او نه پرېږدي چې د دوی له سیمو څخه د دولت پر ضد کار واخلي. په غزنی ولایت کې د ملي امنیت ځواکونو د دغه ولایت پر پخوانی ولی فیضان الله فیضان د ځانمرګي برید مخه ونیوله. د غزنی د امنیت قمندانۍ د امنیت عامر وایي ځانمرګي برید کوونکی پاکستانی دی او وړاندې لدی چې خپلې موخې ته ورسیږي د امنیتي ځواکونو لخوا محاصره شو. نوموړی وایي په هغه نښته کې چې د امنیتي ځواکونو او ځانمرګي برید کوونکي ترمنځ وشوه ښاغلی فیضان هم ټپي شوی دی. دا سپینګیری سړی چې متین اکبر نومیږي او ځانمرګې واسکټې پر ځان دی د غزنی په پښتون آباد سیمه کې په هغه لار ولاړ و چې د فیضان الله فیضان کور ته تللی ده او غوښتل یې چې پر نوموړي ځانمرګې برید ترسره کړي. نوموړي وړاندې له دې چې برید ترسره کړي د امنیتي ځواکونو لخوا وپېژندل شو او ونیول شو. امنیتي چارواکي وایي یاد کس پاکستانی دی خو نیول شوی کس وایي چې د جلال آباد اوسیدونکی دی او وسلوالو طالبانو په زور د دغه برید ترسره کولو ته لېږلی دی. امیر
د غزنی د امنیت قومندانې د امنیت امر وای چې دغه برید کوونکې د نیولو پر مهال وسله والا نښته هم رامنځته شوې چې په ترڅ کې ښاغلی فیضان برسیرن ټپي شوی او د درملنې دپاره د پیارتي روغتون ته لیږدول شوی دی. نوموړی همداراز زیاتوي چې دوی نور هغه کسان چې دغه ځانمرګې برید کوونکې له جلال آباد څخه غزنی ته رالیږدولی وو هم نیول شوي دي. پلانش بیشتر بالای فیضان بوده در سرک عمومي پیشیدوی قرارگاه اردو اونجا به نام پشتون آباد یک ساحه هستن در این کوچه میخواستن خود در عین عبور موتر فیضان انفجار بده که پلیس و نیروهای امنیت ملی به موقع به وقت سر وقت رسیدن مسئول دستگیر کرد. په همدې حال کې د غزنی د والی مرستیال په دغه ولایت کې د تیرو 24 ساعتونو په اوږدو کې د چانیزو عملیاتو پر مهال د یو شمېر وسلوالو د وژل کېدو او نیول کېدو خبر ورکوي، خو وسلوال طالبان تر اوسه په دې باب څه نه دي ویلي. در ولسوالی قره‌باغ چند قمندان ورزیده مربوط به مخالفین که مربوط به یک از گروپ های بسیار خطرناک منطقه ولسوالی قره‌باغ بود، تعداد از نفرات از اونها کشته شده و تعداد هم دستگیر شده. فعلا عملیات در ولسوالی اجدستان هم جریان داره، در بخش از مناطق ناامن دیگه هم عملیات تصفیه‌ای وجود داره. د امنیتی ځواکونو په وینا د غزنی پخوانی والی فیضان الله فیضان چې وسمهال په اندړو ولسوالۍ کې د وسلوالو طالبانو پر وړاندې د خلکو د پاڅون مشري پر غاړه لري، د دې له امله د وسلوالو طالبانو د پام وړ ګرځېدلی دی. د یادولو وړ ده چې د اندړو په ولسوالۍ کې د وسلوالو پر وړاندې د پاڅون کوونکو ډلې د سرحدونو او قبایلو د وزیر اسدالله خالد لخوا رهبري او حمایه کیږي. د افغانستان د مجاهدینو لویه شورا به ډیر ژر جوړه شي. د اوبو او انرژي وزیر اسماعیل خان د دغه مطلب په څرګندولو سره وایي چې په افغانستان کې د جهادیانو ترمنځ هیڅ ډول اختلاف نشته. نوموړی زیاتوي چې په دغه شورا کې به په هیواد کې د ټولو تنظیمونو جهادیان غړیتوب ولري، خو په کابل کې یو شمېر جهادي مشران د دغه شورا د طرحې د جوړېدو په باب بېخبري ښیي. د افغانستان د اوبو او انرژي وزیر محمد اسماعیل خان چې یو جهادي سیره ده، تیر ورځ سلګونه جهادي قمندانان په خپل کور کې میلمانه کړي وو. نو موړي په دغه غونډه کې ډیر ژر د ټول افغانستان د مجاهدینو د لوی شورا له جوړېدو څخه خبر ورکړ او په دغه شورا کې به ټول جهادي رهبران خپل رول ولري. نو موړي زیاتوي چې دغه شورا په جوړېدو سره به یو ځل بیا هیواد د وسلوالو طالبانو تر واک لاندې نسی او هیڅ هیواد به پر افغانستان د برید کولو اجازه ونه لري. تلاش ما در سطح افغانستان به یک شورای بزرگ جهاد است. ما در سمت شمال، شرق و مرکز با اکثریت بزرگای جهاد صحبت کردیم. لیست‌های از مجموعی مجاهدین شمار سران جهاد شمار از ما شخصا از ورزگان، هلمند، قندهار، فرا، نیمروز، بادغیس، هرات اینا رو ما لیست‌ها به جمع شورا دادیم. په همدې حال کې د افغانستان د خلکو اسلامي وحدت حزب رهبر محمد محقق وایي تر اوسه محمد اسماعیل له دوی سره په دې باب مشوره نه ده کړې او کچیرې په دې باب خبر ورکړی وي نو دوی به په دې باب خپل نظر څرګند کړی وو. البته ما به امیر صاحب اسماعیل خان احترام دارم، یک مجاهد بسیار باسابقه و نامدار افغانستان است، اما در رابطه با از این قضیه تا هنوز مشورت بین ما نشده، چیزی از ما پرسان نشده. اگه اونا کدام طرح پلانی داشته باشن پروگرام های خود عرضه کردن و گفتن باز امون زمان سرش بحث میکنیم. جمعیت اسلامی او تن اوایاند هم د داسې یوې شورا د جوړېدو په باب بېخبري ښکاره کوي، په داسې حال کې چې تر اوسه نه ده ښکاره چې دا شورا به کله جوړه سي، خو یو شمېر کارپوهان په دې باور دي چې په هیواد کې د ولسمشریزو ټاکنو په رانږدې کېدو سره به جهادي ډلې، سیاسي حزبونه د غونډو او شوراګانو په جوړولو سره کوښښ وکړي چې په ټاکنو کې خپل رول او برخه مهمه ښکاره کړي. پاتې کورنۍ خبرونه به له الکزاند وروسته وړاندې شي. د کورنۍ خبرونو دوام ته ښه راغلاست. د مارجې ولسوالۍ اوسیدونکو یو ځل بیا ژمنه وکړه چې د دولت وسلوالو مخالفینو ته به په سیمه کې ځای ورنه کړي. دوی په یوه غونډه کې چې په همدې موخه په یاده ولسوالۍ کې جوړه شوې وه په ډاګه کړه چې د دولت وسلوالو مخالفین په سیمه کې د سیمه ییزو پولیسو د بدنامولو هڅې کوي، خو دوی به چاته اجازه ورنه کړي چې خپلې ناوړه موخې پرمخ یوسي. دوی همداراز په مارجې ولسوالۍ کې د پرمختیایي چارو د چټکتیا غوښتنه کوي. نعمت الله ظهیر په دې اړه نور حال راکوي. د مرجې ولسوالۍ ځینو قومي مشرانو او اوسیدونکو په یاداد شوې غونډه کې د دولت له وسلوالو مخالفینو وغوښتل چې په سیمه کې له ورانۍ او وژنو لاس واخلي او د سولې له پروسې سره یوځای شي، او که چیرې دا کار ونه کړي نو دوی ژمن دي چې له دولت سره به یې اوږه په اوږه په کلکه مخه ونیسي.
نن د نوزاد په وچ دښ دی مرجه د شنو باغو د یخ سایو په شواخت نور قدرت نه رسیږي محلي پولیس بدناموي سلور سو د مرجه محلي پولیس وړو جوړ دي معاش کړي د وزیر داخلي څخه او څورلس نیم سو محلي پولیس جوړ سو دا وسم څورلس نیم سو دا ولاړ دي نور دولت موږ دغه غواړو چې موږ مکتبونه موږ مدرسې راته پاله کی د دوی په وینا چې دا مهال په سیمه کې امنیتي ستونزې نشته خو پرمختیایي چارې ټکنۍ دي دولت او نورې پرمختیایي ادارې باید دې چارو ته چټکتیا ورکړي په همدې حال کې د نوموړي ولسوالۍ امنیه قمندان سمن ملک هادي خان وایي چې دا مهال د نوموړي ولسوالۍ ټولې امنیتي چارې د کورنیو ځواکونو په واک کې دي او تر دې مهاله له کومې ننګونې سره نه دي مخ شوي عزیزانو نن تر هر څه زیات موږ افغان ملي امنیتي ځواکونه د دې وړتیا لري چې د مخالف وسلوال په مقابل کې وجنګیږي د نوموړي په وینا چې کورنۍ امنیتي ځواکونه توانېدلي چې د خلکو په پوره همکارۍ د ولسوالۍ په هره سیمه کې د دولت د وسلوالو مخالفینو داسیسې شنډې او مخه یې ونیسي